د یو هیواد د پرمختګ لپاره لوړې زده کړې اساسي شرط دی. که تاسو غواړئ په ښه کیفیت او معیاري چاپیریال کې د لوړو زده کړو څخه برخمن سئ، میرویس نیکه د لوړو زده کړو مؤسسه درته د زده کړو معیاري خدمات وړاندې کوي. د اتلسمي دورې کانکور ازموینه د هوت میاشتي پر 9 نیټه اخیستل کیږي. نومیلکنه جریان لري.